نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير صدق الله العظيم سورة الملك نهشتم بارا ابتدائی آیتون دی سورت تا سورت الملک وی زکاة چند دی سورت پا ابتدا کین اللہ رب العالمین بادشاہی ذکر لگ سورت مکی سورت تین حجرت نوڑان دی نازل بے اعتبار دا ترتیب قرآن سرا وش پی تمدین نازل دو پلحاظ سرا او یایم بدی سورت کی دورکو تیرش آیتون مخی صورت باخر کی دا کافران سزا جہنم سزا بیان شو او دا دی صورت پشورو کی دا کافران سزا جہنم عذابنا بیانی فضیلت دا دی صورت داسل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی زماز رغواری چی تبارک اللذی صورت دا ہر مسلمان فضل کی یاد ہوئی الحدیث مبارک کی راضی چی پا قرآن کریم کی اصولت تھی چی کم انسان دا دے تلاوت نمازتن نبات کی نو قیامت کی بدا صورت دا دے خلق و شفاعت کی او دا صورت مشتمل لی پا دیرشت آیاتنو او دا صورت تبارک اللذی صورت دا نبی علیہ السلام پل معمول ہم داو چی تبارک اللذی صورت دے حرش پلوستو دا صورت دے عجر و فضیلت والا صورت صورت پا اولنے رکو کی اللہ پاک بادشاہی ذکر کی گی چی دا تمام نظام بادشاہ اللہ رب العالمین یا اللہ پاک فرمائی چی تاز دا پارے پا دنیا کے مرگم پیدا کرو جنم در پیدا کرو او دا مرگ نباد تاز دا پارا جن پیدا کرو دا پارا دے چی پا دنیا کے تاسو عمل سنگ کرو اللہ پاک اگوری چی دنیا کے تاسو سنگ عمل کرو خیستہ عملون دا چاہو نو کسرت دا عمل تے اعتبار نشتا بلکہ دا عمل کیفیت تے اعتبار دی چی عمل سنگ لگ او دیر بشریت یا دی وزن کم دیت اعتبار نشتا کم عمل خیستا البتہ دا خپل طرف نو پکی کمی زیادی نشکو لکہ اس ماسبقی مونز لس رکات تدرتی کمول نشک او نی زیادو لشک مونز بمدغا کی خسنگ بے کی اللہ دی تگوری جستا من سنگ دی دا سنت و مستحبات و فرائض و واجبات و دا خشوع خضوع سر برابر دی حق کرو یا اللہ جل شانہ دا خپل وحدانیت دلائل بیانی چی وہ اسمانون میں یو بلدباسا پیدا کری داس اسمانون میں پیدا کری چی حس قسم فرق او حس قسم کوتاہی پکی نشتا کہ تاسو دیر و تیو قابل خواہ طرف نبار بار اگوری نقصان بپکی پیدا نکلی تو دنیا کل پیدا شوی دا ترنند اللہ پاک پا دی اسمانون و ازمکو کی حس قسم فرق او نقصان چا پیدا نکو او نبے پیدا کی کسو کوشش کی ذات بستنے کے خود پیدا ہو کی فرق نکی او بیا اللہ پاک فرمائی دی اسمان کی میں دستوری پیدا کری دی دام میں خیستہ کری دی بعض استوری داسی چی اسمان طرف تکم شیطانان سی باغی باند شعلی وری دام اللہ پاک پیدا کری بیا چکم کسان کافران دن اللہ یووال نمر داغی سزا دا جہنم عذابون بیانی او بیا اللہ دل نشانہو فرمائی چی دا جہنمیان دی جہنم تلاشی دا جہنم دا روغگان بے تبوز کی تاست دنیا کے سوک راغلی نو دی بوی راغلی پیغمبران راغلی و منگ منلی منگ تن انکار کرو منگی تکذیب کرو بیا دی وقت بدی افسوس کی کاش چی منگا دا چا منلی وی دا چا رہنمائی منگ حاصل کری او کاش چی دغم نوی کری پخبل معاقل کو سوچ نکارا کسی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی دا نسمہ
تقلید دی کاش چې دنیا کې موږ تقلید کړی په څلورو مذهبونو کې د یو مذهب اتباع او تابعداري مو کړې وي او د ناقلون مراد اجتهاد دی کاش چې په خپل مو د قرآن او سنت نه ځان دپاره مسلې راویستلې وي او موږ مجتهدین وي او بیا فرمایي د هدایت همدا دوه لارې دي یا به چا پسې ځي او یا به په خپله پوهېږي نو چې نه په خپله پوهېږي او نه پوهې پسې ځي نو خامخا به غلط رهنمایي به حاصله نه کړي نو ګمراهۍ ته به لاړ شي نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک برکتنا کیا غزات چې داغه په اختیار او تصرف کې بادشاہی ده وهو على كل شيء قدير او د الله پاک بار چیز باندې قادر دی الذي خلق الموت والحیات الله پاک غزات چې پیدا کړی دی مرګ او ژوند ليبلوکم د پاره د امتحان واخلي تاسو ايکم احسن عملا کم یو پتاسو کې خسته دي د عمل په لحاظ سره وهو العزيز الغفور د الله پاک غالب او بخون کې ذات دی الذي خلق سبع سماوات طباقا الله غزات دی چې پیدا کړی اسمانونه یو بل د پاسه ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت تبنوینی په پیدایش د اسمانونو کې هیڅ قسم کمزوري والے فرق او نقصان فرجع البصر تبیا نظر واپس کا هل ترى من فطور آیت ویني پدې کې څه فرق څه نقصان ثم ارجع البصر بیا واپس کدا خپل نظر کرتين بار بار ينقلب دا نظر بوا ينقلب اليك البصر واپس بشیتا تستا دا نظر خاسئا عاجزا وهو حسين او دی وستړي وی لیکن نقصان به پیدا نکی ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح او بتحقیق سره من پیدا کړی اسمان د دنیا بمصابيح پیدا کړی اسمان د دنیا بمصابيح په دیو باندې یعنی دیو چې راغونو خسته کړی زينا السماء الدنيا خسته کړی مو د اسمان د دنیا بمصابيح په دیو پستورو باندې وجعلناها رجوما للشياطين او منګر ځولې دي دا ستوري ذریعہ د وشتلو د شیطانانو واعتدنا لهم عذاب السعير او من تیار کړی دي د دې شیطانانو لپاره اور د جهنم وللذین کفروا بربهم عذاب جهنم او د پاره کسان چې کافران دي چې کفر کړی دي په خپل رب باندې عذاب د جهنم دی وبئس المصير او ډیر بد ټکانه ده اذا قلتم فيها سمعوا لها هر کله چې دی وګرځول شي په دې جهنم کې دی به اورید دې جهنم د پاره شهيقا اوازنا پشان د خر وهي تفور او دا بخټ کیږي دا جهنم بداس اوازونه کوي لکه څنګه چې دا خر आवाज وي تفسیر جلالین لیکي کا صوت الحمار دا سي غټه غټه چغي وي او دا جهنميان او کافران به دا چغي اوري او دا بډي جوش وي خټ کیږي تکاد تمیز من الغیظ قریب دا چې دا جهنم اوچوي د ډېرې غوسې نه کلما القي فيها فوج هر کله چې وګرځول شي په دې جهنم کې یو ډله سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير تپوس بکی دا لوغاگان دا دوینا آیا نور آغلی تاستا پا دنیا کے سوک چیرون کد اللہ قالو دی بوئی بلا ولنا قد جاءنا نذیر پتا قیسر من تراغلی ویرون کی فکذبنا نمانگی تکذیب کرو من لنو وقلنا من بوئی ما نزل اللہ من شیء ندی نازل کا اللہ پاک حسیز ان انتم اللہ فی ضلال کبیر نوے تاسو مگر بخکار گمراہے کے وی وقالو او دی بوئی لو کننا نسمعو کاچی پا دنیا کے من تقلید کڑے وی تا مجتہدین خبر من لوی او ناقلو یا من بخبل باندے وی اجتحاد مکڑے وی ما کننا فی اصحاب السعیر من بنو پخاوندان دا جانب کی فاعترفو بذنبی فزی بے قرار کی بخبل جرم باندے فسحقا لاصحاب السعیر پس حلاکت تی دخاوندان جہنم دپارا ان الذين يخشون ربهم بالغیب
یقینا کسان چې هغه یریږي د خپل رب نه په غیب باندې لهم مغفرة و اجر کبیر دوی دپاره مغفرت او لوی بدلی وي واسروا قولکم او اجهروا به او پټوي تاسو خپل وینا یا کارواله کې باغی باندې انه علیم بذات الصدور یقینا الله پاک ویدی پرازونو د سینو باندې الا يعلم من خلق آیا الا يعلم آیا نبیږي الله پاک هغه چا باندې چې الله پیدا کړی دي یعنی الله پاک خپل مخلوق باندې نبیږي نه الله پاک وی هو اللطیف الخبیر او د الله پاک بارک بین او خبردار ذات دی واقع دعوانا